استاد زه د سحر نه تر ماښامه پورې بیا د ماښام نه تر سهاره پورې ستا په عظمت باندې لیکل غواړم خو لیکو نه کړی شمه ستا باره کې ستا په باره کې څه ویل غواړم خو هېڅ ونه وایم ستا باره کې زه چې قلم لاس کې راواخلم نو ویرېږم په دې خبر هسې نه چېرته چې کم ولیکم په دې خبر هسې نه چېرته خطا ولیکم په دې خبر هسې نه چېرته کې تېر وځمه زه چې قلم لاس کې راواخلم نو ویرېږم په دې خبر هسې نه چېرته چې کم ولیکم په دې خبر هسې نه چېرته خطا ولیکم په دې خبر هسې نه چېرته کې تېر وځمه منم بچی د خپل بابا یم خو منم بچی د خپل بابا یم خو ماته د ژوند لاره د تا ښودلې زما په تن کې خو ساه تا راوسته زما د مړ وجود خو تا ژوندی کو زه خو هېڅ نه وم خو تا هر څه کړم زه خو د ژوند په معنه تا پوهه کړم تا له څه نوم درکم څنګ نوم درکم زه به نو ستا په هکله څه ولیکم تا له زه څه نوم درکم څنګ نوم درکم زه به نو ستا په هکله څه ولیکم زه ټیک ته نوم به د سپرلی درکم او هسې نه چې نوم د خدای درکمه هسې نه تا خپل مجازي رب کړمه په دې خبره خو په خپل ایمان زه ویرېږم ځکه خو څنګ قلم راواخلم نو واپس یې کېږدم ما به خپل نوم لیکلی نه شو چاته ما به خپل نوم لیکلی نه شو چاته ما به خپل نوم ویلی نه شو چاته خو دا ثبوت د دې خبرې دی چې تا راله دومره پوهه راکړله چې تا راله دومره زده کړه راکړله چې زه په دنیا کې سربالا ګرځمه زما اواز د نړۍ سر ته رسي زه اوس دریځ باندې ودرېږم نو لکه زمری هسې ګړمبېږم نو خلک مې نمانځي په دادونو باندې په ښکلو ښکلو صفتونو باندې په واه واه ډېر ښه په پړقا د لاسو سر تا راله ژبه راکړه تا راله فکر راکو تا رسطو کړمه زه تا افلاطون کړمه زه تا د بهلول په شان کړم تا رانه جوړ کړو اقبال تا رانه جوړ کړو اتل سر تا راله ژبه راکړه تا راله فکر راکو تا رسطو کړمه زه تا افلاطون کړمه زه تا د بهلول په شان کړم تا رانه جوړ کړو اقبال تا رانه جوړ کړو اتل یو حوصله یو شجاعت دې راکو زما خالق کوپړۍ دې ډکه کړله علم دوستي دې را زده کړله چې زه د پوهانو په قطار دې کړمه په لار د پوهو تا روان کړمه زه لکه میږي غوندې هم دوش سلیمان دې کړمه لکه میږي غوندې هم دوش سلیمان دې کړمه اوس خو خپل نوم لیکل لا څه کې اثر چې ستاسو باره کې ګوره شعر لیکم ستاسو باره کې ګوره نظم لیکم عدل ارمان د ښه سره لوړی شي خو عدل ارمان د ښه سره لوړی شي خو ستا د سر سوری د پرې تل قایم وي ستا د شفقت لاس د پرې تل موجود وي